بسم الله الرحمن الرحیم. په افیکټ را کې ځینې نور اپشنونه هم موجود دي. کوم وخت چې تاسو یو کوم اډیو کلیپ راخلاص کړئ او بیا افیکټ را ته راسئ او څه وکړئ، یو افیکټ به زه ځینې افیکټونه دلته راولم، ورته څه ډول ډیلی انکو کې به ورته ډیلی انتخاب کړم او دلته به هم کوم یو انتخاب کړم، هر یو چې وي خو فرق نه کوي. صحیح شو، زه به دې ورته انتخاب کړم، یا هم کوم بل یو وي د مثال ډول فلټر ان کیو کې به ورته فارماتیک ایکوالایزر انتخاب کړم. دې ډول سره اوس راشي دې پلی کړئ او ګورئ، یعنې اوس دغه افیکټونه چې ما ورته اپلای کړل، اوس باید لرئ چې دا افیکټونه تر اوسه پورې ستاسو پر دې اډیو کلیپ باندې نه دي اپلای شوي، بلکې فقط تاسو ته پریویو ښکاره کوي. تر هغه وخت پورې نو دې ته څه شوی، یعنې دا افیکټونه پر اپلای شوي دي، فقط پریویو یې تاسو ته ښکاره کوي، چې دې ته په اډوب آډیشن کې څه ویل کېږي، نن ډسټراکټیو پروسس ویل کېږي. صحیح شو، هغه وخت اپلای کېږي چې تر څو موږ څه وکړو، اپلای ورته ووهو. کوم وخت چې اپلای ورته ووهو، نو یو خو دا چې دغه افیکټونه پر دې کلیپ باندې اواز باندې اپلای شي، او بل به د دې څخه له منځه ولاړ شي. چې اوس موږ دوه ډوله کولی شو چې دغه کلیپ افیکټونه اپلای کړو پر دې کلیپ باندې. اول سلیکشن اونلی، یعنې یوازې پر کوم دغه سلیکشن باندې اوس یوازې تاسو غواړئ چې دا افیکټونه اپلای کړئ، او که یا انټایر فایل باندې، که غواړئ چې پر ټوله فایل باندې انتخاب کړئ دغه اپلای کړئ افیکټونه، نو زه څه کوم، انټایر فایل انتخاب کوم. اوس چې زه کوم وخت اپلای پر ووهم، نو وګورئ، نو اوس به هغه ته ګورئ اپلای شي او د دې ځای نه به له منځه ولاړ شي. صحیح شو، چې بېرته زه څه کوم، کنټرول زید وهم، او د دې تر څنګ اوس که چیرې وغواړئ چې کوم افیکټ یعنې پلی ایسته کړئ، یعنې یوازې ډیلی افیکټ دا رقم تاثیر ورکوي. که چیرې پارامټریک ایکوالایزر زه ورته آن کړم، په دې ډول به وي. نو اوس که چیرې وغواړئ چې ټوله څه به وکړئ، آف کړئ، دواړه بېرته آف کړئ، نو فقط پر دې ځای کلیک وکړئ، په هر یو باندې جلا جلا ویډیو تاسو ته اورجینل فایل اوري. او که چیرې دا ټوله مثال ډول زیات افیکټونه مو ورته ورکړي وي، وګورئ، د مثال ډول دی مو هم ورته ورکړي وي، همدارنګه دی مو هم ورته ورکړي وي، همداسې دی مو هم ورته ورکړي وي. وګورئ، اوس چې دا هر یو غواړئ ټوله آف کړئ، او فقط راسئ پر دې ځای باندې کلیک وکړئ، وګورئ ټول افیکټونه به آف شي. چیرې غواړئ ټوله آن ټول ورته آن کېږي، او که یا څو دانې فقط غواړئ آف کړئ، نو مازې پر هغه باندې کلیک کوئ. صحیح شو، اوس که غواړئ چې په دغه کې ریموو کړئ کوم افیکټونه، نو مازې راسته کلیک کوئ. دلته وګورئ، اول څه وایي ایډیټ سلیکټډ افیکټ. که چیرې غواړئ چې په دې افیکټ کې نور تغییرات راولئ، یو خو دا چې ډبل کلیک ور وکړئ، تاسو ته به د هغه فایل راخلاص شي یا صفحه راخلاص شي، یا هم راسته کلیک او ایډیټ. صحیح شو، په دې کې اوس کوم تغییرات غواړئ هغه تغییرات راوستلی شي. یا که چیرې غواړئ بیخي یې له منځه یوسئ، نو راسته کلیک ور وکړئ، ریموو سلیکټډ افیکټ دی ورته ورکړئ، او دی. یا که چیرې ورته ووایاست چې ریموو آل افیکټ، نو څه به وکړي، ټول افیکټونه به له منځه یوسي. اوس زه راځم بېرته بیا کوم یو بل افیکټ ورکوم، ډیلی. اوکې، صحیح شو، دا خو یې دا آپشن، یا ریموو آل، یا ټیبل پاور سیټ آف د سلیکټ، یعنې بېرته څه وکړئ، عیناً هغه افیکټ دی لکه دې لرس چې آف کړئ یا آن کړئ، د لرس هم کولی شئ، یا ټوله پیپله آن کړئ یا آف کړئ. اوس به زه یې بېرته آن کړم. خو کوم دلته وګورئ په دې ځای کې یو بل څه هم تاسو ته معلومېږي چې هغه څه دی، یو بل آپشن دی چې کله ووایي، نو په دې ځای کې نور آپشنونه هم تاسو ته راخلاصېږي. صحیح شو، زه به دی کینسل کړم. پلاوه زه دا قیمتونه صفر کړم چې د اډیو کلیپ کې څه تغییرات راځي. اوس په دې ځای کې مهم آپشن چې دی د میکس په نامه دی، یعنې کوم وخت چې پر کوم کلیپ باندې یو افیکټ اپلای شي، نو هغه ته ویت پروسس ویل کېږي. صحیح شو، او هغه وخت چې
پر یو اډیو کلیپ باندې هیڅ کوم افیکټ نه وي اپلای سوی نو هغه ته څه ویل کېږي ډرای ویل کېږي ډرای پروسس ویل کېږي یعنې ډرای به وي نو اوس یعنې که افیکټ اپلای وي نو هغه به 100% ویت به وي او که غواړئ چې افیکټ بیخي ځینې ایسته کړئ نو څه به کېږي ډرای کړئ خو ځینې وخت داسې راسي چې نه تاسو غواړئ ټوله افیکټ ته اپلای کړئ او نه هم داسې غواړئ چې بیخي ځینې ایسته کړئ نو څه کوئ د دواړو ترکیب راولئ یعنې څه کوئ چې څه به ډرای وي څه به ویت وي یعنې اوس که چېرې زه د 100% کومه تاسو وګورئ دا ډول به ټول افیکټ پر اپلای که چېرې ویټس کم اوکې بیا چېرې داسې کومه پر دې ځای نو اوس به وګورئ افیکټ به دومره فیصده پر اپلای سوی وي نو کوم څه هم نظر مو ترلاسه کړی وي صحیح شو مفهوم مو ځینې ترلاسه کړی یعنې چې ډرای وي ښه به هېڅ افیکټ نه وي که ویټ وي ټوله به وي او که چېرې بیا کوم فیصدي یا د ترابیزو نو دې دواړو څه ترکیب به وي صحیح شو چې دا د افیکټ راک اپشن او اوس که غواړئ چې دې ورته اپلای کړئ فقط څه ورته ورکړئ اپلای بټن ورته ووهئ نو اوس به وګورئ هغه افیکټ ورته اپلای شي دا افیکټ راک ځینې اپشن و خو یو بل خبره چې باید هم درته وکړمه چې افیکټ راک کې تاسو کولی شئ په وخت کې تر 14 پر افیکټونه پر یو اډیو کلیپ اپلای کړئ خو یو بل فرق او توپیر د افیکټ راک او د افیکټ منیو دا دی چې په اړه ورژن کې څه افیکټونه دي هغه ټول افیکټ منیو کې خو موجود دي دلته خو په افیکټ راک کې ځینې افیکټونه نه دي موجود راسي ګورئ اوس که افیکټ راک ته راسي امپلیټ کمپریشن کې وګورئ مثال دومره ډېر افیکټونه موجود دي که چېرې بیا افیکټ راک ته راسي وګورئ امپلیټ کمپریشن کې وګورئ دومره دي یعنې ځینې افیکټونه ځینې کم سوي دي لکه کم مثال په ډول سپیچ والیوم لیولر دی راسي وګورئ چې په دې ځای کې شته بل کې شته خو ځینې ګورئ نشته تاسو هغه بېلته خپله پیدا کړئ چې کوم افیکټونه نشته پکښې مثال په ډول فید انولف دی ګین انولف دی او هارد لیمیټر دی سنګل بیند کمپریشن دی راسي وګورئ چې دا پکې شته که نشته وګورئ هغه ګین انولف او فید انولف هغه بیخي ځینې نشته سوي دی صحیح شو چې دا بیا یوازې تاسو کولی د افیکټ منیو څخه پلایر څخه پیدا کړئ یعنې دلته نشئ کولی په افیکټ راکړي یا هم په دې ځای کې نوایز ریډکشن کې وګورئ دلته زیات افیکټونه موجود دي که چېرې بیا دلته راسئ افیکټ راک کې وګورئ نوایز ریډکشن کې وګورئ فقط 4 موجود دي همدارنګه دغه ته راسئ ډیلی ډیاګنوسټیک ته راسئ فلټر کیو ته راسئ وګورئ دومره دي که چېرې بیا تاسو په افیکټ راک کې وګورئ ځینې کم سوي دي یا په ریورب کې یا مثال په سپیشل کې یا په سټیریو میجر کې موډولیشن کې وګورئ چې یعنې ځینې افیکټونه په دې کې نشته چې هغه یوازې په افیکټ منیو کې دی چې دا هم بل څه توپیر دی خو زیات استعمال چې خلک کوي هغه د افیکټ راک څخه کولی چې دته نان ډسټرکټیو پروسس ویل کېږي یعنې مخکې له دې چې کوم افیکټ اپلای سي هغه موږ ته پلته پر ویو کتلی سو بیا کوم چېرې غوښته اپلای کوي کوم نه غوښتل بېرته یې ډیلیټ خو په افیکټ منیو چې کوم افیکټ دی هغه بس اپلای کېږي کوم پر ویو موږ ته نه ښکاره کېږي بلکې تر څو چې موږ اپلای کړی نه وي موږ ته هېڅ رزلټ په لاس نه راکوي نو دا ښه ځانګړتیا د افیکټ راک همدا ده خو بل نیمګړتیا بیا ده چې زیات افیکټونه په دې ځای کې نه دي موجود